دا د پېښور پوهنتون دی چیرې چې هر کال په زرګونو افغان زده کوونکي د بورسونو له لارې فارغېږي. خو د تېرو څو کلونو راهیسې هغوی د یو شمېر تعلیمي ستونزو سره مخ دي. د 2013 کال راهیسې د پاکستان د لوړو زده کړو کمیشن ایچ ای سی په دوو پړاوونو کې افغان محصلینو ته د علامه محمد اقبال په نوم سکالرشپ ورکړی و، چې له مخې یې دا مهال 3000 افغان زده کوونکي په پاکستان کې په بېلابېلو څانګو کې د لیسانس، ماسټري او دکتورا تر کچې زده کړې کوي. خو د افغان محصلینو وینا ده چې د یاد بورس په نقدي امکاناتو کې سستوالی او کموالی دوی ته ستونزې ډېرې کړې دي. شما میفهمین که در یک کشور دیگه که زندگی کنی، حتی کشور خودتان باشه، بسیار مصارف می داشته باشه. یک محصل مصارف هاستل است، از یونیورسیتی است، غذا و مسائل دیگه، لیکن اینمی پولی که باید بر محصلین پرداخت کنه اسکالرشپ تا هنوز بر از اینا نداده، بر هیچ کدام ما پرداخت نشده. منگا چه فرست سمستر ترالو نمانگ تای پا ار کال مانده چو منگ تا یو لک و 30,000 روپای را کولی. وس تیر کال چې موږ ته راکړې 90,000 روپۍ راته راکړې، نو موږ سکالرشپ هم ورځ په ورځ کمیږي او فوډ کومه غذا چې موږ ته راکوي هغه هم صحیح نه ده. دغو افغان محصلین چې له خپلو کورنیو څخه لرې په لیلیو کې شپې سبا کوي، د یادې بورسیې د تنظیمونکو څخه سخت ګیله من دي. وایي د داسې سکالرشپ اړتیا بیا څه ده چې پکې په خپلو لګښتونو دلته پاتې دي. بل پلو په یاد سکالرشپ کې د یو کال د لیسانس پیسې 2,03,000 سره، د ماسټرۍ 2,02,000 او د دکتورا 15,05,000 روپۍ دي، چې پکې د پوهنتون، لیلیې، کتابونو او جیب خرڅ پیسې هم شامل دي. ما اطلاع حاصل کردیم که 60,000 کلدار اواله شده، تا هنوز خود در اکانت دانشگاه نیامده، اما هم تو خبر شدیم که از یه چیزی قرار است که برای ما اواله شده. از جمله 60,000 کلدار در 3 ماه 20,000 برای حاصل است، که در حاصل ما هیچ، فقط یک روم برای ما است، دیگر نکدام برای ما غذایی میتیه، هیچ چیزی ندارد در حاصل. اگر به محاسبه به سال گذشته بگیریم، 60,000 کلداری که برای ما اواله شده که تا هنوز ما نگرفتیم هم 9 ماه دیگه باقی مانده، در مجموعا 1,20,000 کلدار و یا 1,5,000 کلدار میشه که ما فعلا خودمان از جیب خودمان 2,00,000-2,50,000 کلدار مصرف کردیم. اگر ما توانایی را می داشتیم که به مصارفی شخص خودمان به متحصیلات خود ادامه می دادیم، ضرورت به اسکالرشپ خونه بود. وسم من دست فکر کولا که په سیلف فایننس باندې، یعنی موږ په خپل جیب نه موږ مصرف کوو، تقریبا 2,25,000 روپۍ تر اوسه پورې موږ مصرف کړي، خو موږ ته سکالرشپ نه راکول شي. یا هر وخت داسې ګونګې وعدې د موږ سره کېږي، موږ ته وایي چې مطلب نه نواله کېږي، تقریبا دا 15-16 میاشتې خو یوازې په دغه وعدو کې ووتې. امریکا غږ د دې پروژې له مشر جهانزیب خان سره پرله پسې د خبرو هڅه وکړه، خو د هغه لړخه ځواب ترلاسه نه شو. هغه ځواب چې دغه زده کوونکي یې د څلمه حالاتو له امله سپیناوي ته په تمه دي. خو د پروژې ویاند وینا ده چې دا پیسې ډیرو ته رسیدلي او پاتې نورو ته به هم ژر ترلاسه شي. موسکا ساپۍ، امریکا غږ، پېښور.